بیا یوزل بیا د خپل ټنس دغه ریوایز کو چې اټ شوز اس ان اکشن ار اکټیویټی ویچ اکرز اگین اینڈ اگین ار هبیچولی. د کوم دا موږ داسې یو کار خي چې هغه بار بار کیږي یا عادتن کیږي. صحیح شو نه؟ خو وخت پکې موږ سره نامعلومي دا یاد ساته. ها اوس راځو د ټنس عام جملو ته چې موږ به د دې جملې څنګه جوړو. تا ته ما دغه ویلې وو یو ساده جمله ویلې وه چې زاهد سکول جاتا ہے. صحیح شولا؟ زاهد گوز ٹو سکول. نو زاهد څه شی دی؟ سبجیکټ دی. اول به موږ ولګو سبجیکټ، دویم به ورپسې ورب ولګو، او دریم به ورپسې ولګو څه شی؟ ابجیکټ یا کمپلیمنٹ، مکمل کنندہ. صحیح شولا؟ لکه چې سکول باندې خو څه کار نه کیږي کنه. نو گوز ٹو سکول، سکول بیا کمپلیمنٹ کې راځي، ابجیکٹ کې نه راځي. دا د دې ساده فارموله ده. خو په دې فارموله کې یو طریقه ده. تا ته ما یو ټیبل لیکلی و د پروناؤنز والا، د آی مای می وی اور اس یو یور یو، د دې والا. تا ته ما ویلو چې دا فرسٹ پرسن دی، دا سیکنڈ پرسن دی، دا تھرڈ پرسن دی. صحیح شو نا؟ اوس د دې یو جمله جوړوم. په دې فارموله کې یو ما چې تا ته ویل، په دې فارموله کې یو طریقه ده. څه ده؟ د آی فرسٹ پرسن. صحیح شو نا؟ وی یو دے او جمع نمونه چې کوم ځای کې راشي، دو نمونه لکه زاهد این احمد، زاهد این کریم. صحیح شو نا؟ دو نمونه لالل، درې نمونه راغلل. نیم یا ناؤنز. صحیح شو نا؟ پلورل نیم یا ناؤنز. دا چې کله راشي ایز اے سبجیکٹ دلته، دا چې مونږه ایز اے سبجیکٹ استعمال کو، نو دلته به ورب سره عام ورب استعمالیږي او ابجیکټ به استعمالیږي یا کمپلیمنٹ به استعمالیږي. صحیح شو نا؟ خو کله چې دا فرسٹ پرسن دی، صحیح شو نا؟ دا سیکنڈ پرسن دی، او دا تھرڈ پرسن پلورل دی. صحیح شو نا؟ خو کله چې مونږه دا تھرڈ پرسن سنگولر ته راشو، تھرڈ پرسن سنگولر څه شی دی؟ هی دی، شی دی، اٹ دی، او بل څه شی دی؟ سنگل نیم، سنگولر نیم، یو واحد نوم، زاهد. صحیح شو نا؟ یو نوم. دا چې کله راشي نو د دې سره به مونږ ورب لګو، خو د دې ورب سره به مونږ کله ایس لګو او کله به ورسره ای ایس لګو. ورب پلس ایس یا ای ایس به لګو. د هغې نه پس به مونږ ابجیکټ لګو او بیا به کمپلیمنٹ لګو. صحیح شولا؟ اولنۍ فارموله یې دا ده. په فارموله کې کوشچن را پیدا شو چې بھائی دا بس دا فارموله هم داسې ده. مونږ وایو چې نه، د تھرڈ فرسٹ پرسن سیکنڈ پرسن او دا تھرڈ پرسن دے سره او دا پلورل نیم سره به عام ورب لګي. همدا فارموله ده. خو چې کله خبره ده تھرڈ پرسن سنگولر ته راشي، هی شي اٹ ته راشي یا سنگل نیم ته راشي، نو بیا به دا ورب سره زه کله ایس لګوم او کله به ورسره ای ایس لګوم. اوس دلته سوال پیدا شو، کوشچن مارک، بھائی تو خو به چا سره کم ورب سره ایس لګي، کم ورب سره به ای ایس لګي، او دا کم ورب سره به زه ایس لګوم، کم ورب سره دا به ماته څنګه پته لګي؟ کنه زه به په توکه لګوم، یو سره به ایس لګوم، دا بل سره به ای ایس لګوم. صحیح شو نا؟ کوشچن دی، د کم سره به زه ایس لګوم او دا کم سره به زه ای ایس لګوم. ٹھیک ده؟ دا اوس ماته پته نشته دی. نو د دې ډېره اسانه طریقه ده، دا الفاظ یاد کا. بعضې هغه ورب چې هغه په او باندې ختمیږي، په زیډ باندې ختمیږي، په ایکس باندې ختمیږي، په ایس ایچ باندې ختم شي، په سی ایچ باندې ختم شي. صحیح شو نا؟ دې قسمه ورب سره به مونږ څه لګو؟ ای ایس به لګو. څه به لګو؟ ای ایس به لګو. بل هغه ورب چې هغه په وای ختمیږي، صحیح شو نا؟ لکه بری، بی یو آر ڈبل وای، بی یو ڈبل آر وای، بری. صحیح شو نا؟ چې کوم په وای ختمیږي، نو دا وای والا به مونږ اول دا وای به مونږ څه ته بدل کړو؟ آی ته به بدل کړو. څه ته به بدل کړو؟ آی ته به بدل کړو، او بیا به ورسره ای ایس ولګو. د دې نه علاوه چې څومره هم څه دي چې څومره راځي، سترګې په پټاو او ایس ورسره لګوا. صحیح شو نا؟ دا سیزون دا یاد ساته. ها اوس راځو د دې مثبت جملو جوړولو ته. اول به د دې آی وی یو دینه شروع کړو. صحیح شو نا؟ آی
go to school. Sorry. صحیح شو نا زه سکول ته ځم ساده جمله ده پازیټیو جمله ده صحیح شو نا وی گو ٹو سکول دے یا یو یو دے گو ٹو سکول صحیح شو نا ها دغه شانتی زاهد اینڈ ندیم go to school دای ساده جمله شوی صحیح شو نا اوس راځو د ترډ پرسن دې قصې ته دلته که زه لیکم هی گو ٹو سکول هغه سکول ته ځي نو دلته د او چې گو په او باندې ختمیږي او او سره ای ایس ته نو زه به دلته ای ایس ورسره واچوم هی گوز ٹو سکول دغه شانتې شی گوز ٹو سکول صحیح شو نا ښه اوس فرض کا زه چې کوم دی زاهد گوز ٹو سکول په سنگل نیم زاهد گوز ٹو سکول ٹھیک شو نا ښه اوس فرض کا یو بله جمله ولیکه د زیډ والا بز په چې پکې راځي هی بز دا رنگ صحیح شو نا نو دلته به مونږ سره ای ایس ورکو بز از دا رنگ ورکو ځکه چې دا هی دی صحیح شو نا او که دا جمله آی کې مونږ ولیکو نو آی بز دا رنگ صحیح شو نا ښه دې سیزونو ته به پکې خیال ساتئ او زیډ از ایکس ایس ایچ سی ایچ ای ایس یا وای خ په وای کې ته وای ته راشه دا وای جمله وګورم عام آی چې کله راشي آی وی یو دې سره خو وای چې کوم دی سمبل ساده راځي هغه کې خو به بدلون نه راځي خو هی شي اټ سره به راځي همیشه ځکه چې دا مسله ده هی شي او دا اټ تا هی شي اټ او سنگل نیم ده صحیح شو نا نو سوري زه دا صرف دغه لیکم هی کیری دا باسکټ صحیح شو نا واز دا هی کیری دا باسکټ ته خو زه پرزنت انډیفینیټ کې دا لیکم نو زه به دا وای چې کوم دی آی ته بدل کوم دا به زه کټ کوم او دا اصل جمله به داسې شي هی سی اے ڈبل آر آی ای ایس کیریز دا باسکٹ ایوری مارننگ صحیح هغه هر سهار چې کوم دی نو ټوکلی اوچته یې وړي سو هی کیریز دلته ماسې چلو کو دا وای مې آی ته بدل کړه نو په پرزنت انډیفینیټ ټینس کې به وای آی ته بدلی شي او بیا ور سره ای ایس لیکي دا چې کوم دی ساده جملې دي اوس راځو د دې نیگیټیو جملو ته څه ته نیگیټیو جملو ته سیس نیگیټیو سینټینسز به موږ څنګه جوړو نیگیټیو سینټینسز کې به داسې کار وکړو چې دا آی وی یو دے صحیح شو نا پلس پلورل نیمس ډیر دومره چې کوم دي دې سره به موږ څه وکړو ډو ناٹ به ولیکو ورسره ډو ناٹ پلس ورب پلس آبجیکټ صحیح شو نا لکه موږ دلته ویلو چې آی گو ٹو سکول د دې نه نیگیٹیو جملہ جوڑو ما آئی ڈو ناٹ گو ٹو اسکول جو اسکول تھا نا سب صحیح شو نا یہ ڈو ناٹ مختصر چ کم نے ڈونٹ تھے دس کے لیے شیخا ڈی او این اور یا کم ٹی ڈونٹ صحیح شو نا ہاں فرض کر دل تم وی لو وی یا یو دے گو ڈو گو ٹو اسکول منگ ٹو اسکول تھا زو زلی کے لیے شما چی ویو یا وی یا دے ڈونٹ گو ٹو اسکول ٹھیک شو نا ہاں اس
دي تراشا هي شي ات او سنگولر نيم تا دي تراشا د دې به موږ څنګه ګورو د دې فقرو کې خلل ته موږ د سره اس یا ای اس جمع کو کنه دا ای اس یا ای اس به ما د غسر راشي د څه سره راشي د دو سره راولګي څه شو نه دا ای اس به سره کې د دو سره بولګي نو موږ ځلی کما چې هی دلته موږ ځلی کړو هی ګوز ټو سکول دلته به ځولی کم نیگیټیو جملو کې هی ڈز ناٹ گو ٹو اسکول ہی ڈز ناٹ گو ٹو اسکول اگر دے خود تو سر ماں ای ایس والا گاؤں بس نور سب کی نشتہ دے سیش والا شی ڈز ناٹ گو ٹو اسکول دلته دا ورب بیا فرق نه کوي ښه دي که هلته خو موږ ورب کې اس یا ای ایس لګو کنه دلته صرف ای ایس دی ښه ټول دلته مکمل ټولو سره نیگیټیو جملو کې مې ټولو سره ای ایس لګې ښه لکه هی کیری د باسکټ دا یو جمله موږ جوړه کړې وه دلته هی کیریز د باسکټ ایوری مارننګ صحیح شوله دا چې لیکي دا به څنګه لیکي هی سی اے ڈبل آی ڈز سوری ڈی او ای ایس ڈز ناٹ سی اے ڈبل آر وائی کیری ور بخل اوریجنل شکل تراشی کیری دا باسکٹ ایوری مارننگ